的片子不如两把子的娃子那个的上面火的那个的那个的那个他把路卡看到这里两步模式了这里的那个的黑人的把个牙卡的那个很不服的我说非常的那个比曼巴拉的说两个的还不买其他出去上去啊还在跟着现在我路上的估计要拉黑我拉也黑了我的यार आप बाबा डेर बीमार थे बता सिपु मच्छा करो कमरे में को मस चिपसेरो लीजिए ना आओ रिंग वाले का खाली हेलो जाला सलाम अलैकुम सेंगे चल दे चिपियो जी पहेल दी रीगी تلفون میگی دوباره کلیلا چه بابا روز تر از زیادی گی بیماری زیادی گی او که پس در ایخا بانده مرمانیو که لگی پیسی را دروره که ضرورت دادا بوزو اسپتال تا او او بیا زیاد شمه ده کنا پا بینک پانده را دیگی ٹیک تا ٹیک تا زم سيدا جكلا دغاكي بانك تو ما تبي وين زمان ورشة مخا مرباني هيك تزا مرباني يا ورس بس السلام عليكم جميعا رورا وعليكم السلام قربادة سنة يا أخي سنة يا أخي لا بيا لسرا بشيدي تكي لقيا اي والله قربادة رورا بلا تماچا دڑا شوی ہوا اگر میں قرض لکڑا اسر میں لگ کالے ہو تو تو اگر میں قرض بلا تماچا میں دان لواغ دڑی را زبردست دا یہ ورا پڑتا دا تو گڑا کان چکا زبیر رو را دا سکا وے کی شی نو ترا لو بھی مکوا زما خدا پکور کیم بدی شی او دا شی نے چکم دیدا خو انسان جون ختمی دی شی نو ترا شوق مکوا رو را با ضرورا تو خبر تو قیمت نی ٹھیک ضرورا خدا دې نه لاسه به وره انسان مرګي کوم څیز سره چې انسان شوقي کنه نو هغه څیز نه دا انسان مرګي مېره باندې کروره دې شي نو سره ګوره شوق مکه بیا به خفه یې ما دا وروره پرې دا خبرې خپل لوی هغه پلار بسم الله دې ماته و ولا وروره بس سره ته وای ما خپل دې بیمار دې او وروره ته مې ټلیفون کړو ستو دي تا نو زه تا سلام له سلام کلام مې سره کوزه زما بینک تا هغه پیسې روبا سم خپل ته مې بیماری لګېږي دا او هغه ډاکټر له بوزما بینک ته بوزما هر ورځ پیسې را لګلې وي پیسې روبا ته کې هغه باندې شربت نه نه الله ګران شي مت تاسو کوم تاسو نه راغلم خالي په خیر دې ده ما السلام علیکم السلام علیکم ورو په نکاح کې راځي ها راستو پیسې دې اړ یو کس ته مې راځي چې هغه کوم پناه کړو ته مونږ ته کولی شته ما روډ ته ګرځېږم راو خلک نه دې په شان لا
هر ګل بازا اته کې وای کوم خرجه نشي نه روړې تیر وروړه دی بینک ته راغلی ومه ها ا دادا می بیمار دی روړ ته می ټلیفون کړو ها او لیک دي سیرا نه کوي بینک ته ما چې ورشه مده په سیرا واخله ما دادا می بوته ته چر ته خیر شه زمام یو ټوټه کار دی بینک کې ها زما زما خو پکې مرګ راشته کوي الله دې خوشاله کړه الله دې الله بیمار لای الله صحت ورکړه او بیا یو میاش پس دا دا خمو پدل و کلامو کی خدایا دیدا دادا سلام علیکم و علیکم سلام څنګه دا دی بیا څنګه ګزاره دي کی بیا پښتا لا قولو شکر دا مایا نه چولی وی یا بیا دا مایا نه ساز نه کوي بیا ټول دې می خاطر می دا می پیدا لا چار چار کړ بیا کار نه کوي ټول دم باندې سي دا وې دا بیا ټول میرا دادا خو بس سب ہوا یونن ٹونن سب اٹھو جی کم دی ڈاکٹران صرف پیسو دا چاہی جور دے یا جویا بس مال گو بھی یور دے کری اور دوا یا دے دی کار دے دادا سو کو مزدوری پس دیر گرزو مزدوری زمون گا نشتا لے یا جی دا باندہ خمال رخم اوالا لا غریب ہم چکم دے بس گھٹی اور آلیگی اور بتا با دے لگو سنگا لاغا ارو دے لاغا لکھ لے گو دادا تیلپون میں ورده کرو زمان خودار باندی چی راشی وزیر پر خود استر گو میلم بیا دادا تیلپون و تپو ما خج بیا غیر ما واتا کسی ویلی کنا خج بیا چیزیل گو میلم بیا دادا نگو را غیخا خج بیا دادا سلام علیکم سنگا چل دے او لالا دادا می موچلے ہو اسپتال تا می موچلے ہو تاسو کا لالا اگا دادا تکلیف کلے او زخوارو ما چیتا پاکستان تا پجوٹے ماندل آشی او خیر کبیل تو ویا چوٹی را واخلا او لالا دا ار انسان ورے امید دے تموی چیز خپل پلار وینی او مور وینی لکا چی مساپر سڑی تا دادا تکلیفی چی اگا پر پردیس کیوی او ٹھیک تا ٹھیک تا دادا نوار کما نوار خبر وصولو ادو وعلیکم سلام سنگ از بیا یز بیا سچا لو کنا دار پا خیر راول از بیا دیر آرمان میدی چی سیکم بیا دا قال دنو مرکشتا بیا خلاسی چی دیشتا سچا لو کو بیا اللہ دی گلی کو زاکہ بس تی تاکہ پہ پیسے رائے گلی بیز بیا اسا پوری پی گزارو اس بیا باقی بس آنا دے خراب بیز بیا اللہ دی خوش آیا کر بیا بس زر رازت بیا دو زر اللہ پا آمان زر اللہ پا آمان دوا دا من دارو او لالا ٹک شدہ او زب انتظار کوم یار پورت کی انشاءاللہ خواہ السلام علیکم دادا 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 پاسا زیرے میں دربان جی دادا راگے پاسا دادا بچی میں راگے دادا سنگی کم دے دادا اس بیر پاکھے پاکھے اس بیر سنگی خیر دادا دادا خدا یا بیتا مال عزیز پاکھے دادا بس دادا سنگی خیر سنگی اس بیر خیر شکر دادا پاکھے دادا تیر تو خوشی بے شکر دادا شکر دادا شکر شکر دادا خیر میں انشاءاللہ اس کو ٹھیک سے دادا خاں
یو شي غم بم نه کی الله یې خوشاله کړ بیا الله یې واټ ډاکټر ته خیم واټ هسپتال ته ووځو الله یې دا باندې ټول بعد نه دی ویل بیا خدای چې راځي اوس پټیک شي ان شاء الله خدای یو کړ نو ځیا لا لا تو شکر دی دا چې تین دي څنګه ته الحمدلله خوشته ته خدای چې راځي بیا اما خو پاره دا ما دې بیا چې زستا په پاسال سي راسي کوم بیا دا قال ما مې پاره وښی دا دا سیرا به مشیار سه وښی ته چې ته ټیک شي کنار سه وښی خو مې تا غټ هسپتال ته وځم چې ستا علاج وکم بیا به وځه سره دا یو خوشاله کوي بیا دا به شې بیا ته ځان سر سنبال کا راستو یې به دا صحیح دا دا ته نو کو یو بیا دا دا مخې دې نه شې دا الله دې مچ شو کو دې خدایا تا دا ما دا بیا په خیر ته خوشاله ما دا راوت ما دا ما جون څه پته دی دی خوشاله چون چی چی می خوده ان شاء الله بخير وشو الله بترحمك او لما قول سبينجيري ابلار دي ودا غرور من بي بخير ساتي ايجا ان شاء الله تو دیتا دیانا زیا را والله لکرونا دا وجه عربی زیمی زی بندی شیوی لیو خیفنا بندی حالا دیر زیاد خراب دیا تو چه دکاروبار پرو خوما پاکستان که دا دیتا دیتا مخلی یه زیدار من اخوز دکان خرک دیا بیر اگه خبره دیا دکان کدی بس خبره بود او آسانه نیشه رزاق برخنه دکان بر تو زیمان ماستر صاحب ماستر صاحب د ماشومان او هغه کیسه مې در لګلې دي کتاب ته ملو شي ودی کنه نه دی ملو شي ته په خپل لګ جوړ نو ما چاله ورکو چې ماستر صاحب له ورکه حاضر ټیک شو دا ټیک شو دا مهرباني سلام علیکم خیر ګل بازا ولې خبر را روانه ولې جان څنګه روانه هر دي ولې خلجان روانه سبا د سبا یاره بس حالم باوجود هم نہ کاروبار شتا نہ نوکری را تے ملے وی گی حالات دیر در بہت شی ویلی رورا او بس دیکھی حالات دیر در بہت دیر کو درز کم در کھن لگی یار نے خراب ا تا غرو چی بار نہ نہ غلیو او دوبارہ نہیں تلی یہ رورا سب تی وے وا غلم وا دو کو او کوتے مان نہ وقت بوس نہیں سبا لا جون جو حالات دیر خراب دی تم مسافر را غلی یہ غلط کو کوشش تے لارے ولا نہیں سمجھ نہیں ہاں کرونا دا غلی لو جی نا اوس کوم نه بخلي کې نه پر هغه د ثاني واټ ځان نه ها زه شې دې وړه ورته په حالا کې مې د مخ دا واره کا دلې دې اوس تم تیری کې بار دا حالا کې زه څه خبره ده نو څه کې شکر دې ټول بس الحمدلله الله په سره تاسو نه غوښتي اما له څه بچې ما سره کومه تنشته ده کنه تلو نور تدا بچی دا والا زان لبکی والا نور پیرو رکا چرت زیادہ کا باندہ پدی سکے بابا نشینہ ادی خواہ تسپیر مسلم اٹھا دیوان دا والا پدی زان نشینہ والا خواہ میرے پدا افسر گنڈی چپا میں خوزہ دا خیرہ
بقایا پیسے دا نہ کرے اے چانہ واغشتل ہضم نہ دے واغشتل تعالی کو مسل روپے در کڑے لیکن زہ زہ ددا کو سب بیا مال لے توفیق دے دے کو تسل مسئلے جو السلام علیکم مزہ خان اور من کر دے غولو دے کر اب مالی گلی سار ہوتے ہزار اور دے رہا میرا بانی زلا تمام پختنو غرونو چینی دی بی چنار نشی اس یو چنار دی بی مرغو او بی چغار نشی لیچی دی چری خالی نشی دا بنگڑو ہونا دچا مازی گری دے د گدر بے شرنگ ہارا نشی زہر گنڈیر شی جند جند لاش پاؤ گو گرزوی سڑی تالا خدی خوچری دی بی یارا نشی چسو پکڑنگ سپرلی کی ہوں جانا لگل ورن کی خدایا زما خورا دیدا سے خوارو زارا نشی غمجن ما خام پا غمجن زڑ بس گدر او لگی سبا پا ما باندے دکلی مازی گر او لگی غمجن ما خام پا غمجن زڑ بس گدر او لگی سبا پا ما باندے دکلی مازی گر او لگی سبا پا ما باندے دکلی مازی گر او لگی زما پسر او لگی سبا پما باندے دکلی مازی گر او لگی غمجن ما خام پا غمجن زڑ بس گدر او لگی
پر او لگی صبح پما باندھے دکلی مازی گر او لگی. السلام علیکم مرگرو شبقدر دوا با وائنس او شبقدر خوبے وائنس لطرفا منگا دا ویڈیو جوڑا کرلا پدے کی یو میسیج دے او دا چکم دے نن سبا دے دور کی ڈیر کی گی نو زمونگا شہریاز بھائی دا لکھ لے دا اور دے بتاسو تا پخپل ہوئے چکم میسیج دے کے دے آگا تاسو تا بدی ہوئے شہریاز بھائی میسیج بگیدا دے میسیج بگیدا دے بابا کم دے والے آڑے میسیج بگیدا دے دا ٹوپک دا تمانچو دا دی شوق مکوے دا دی لارا دیر بدی او دا وڑو پسر دا وڑو پسر جنگو نہ مکوے او دا اے خبر دی بو جیت دی ہلتا با قیب تی دی بز مکا با دی کی پولا پاٹی دا او بھائی آتا دا زمان واتا پر اکرام دا بتا وشو خو بھائی آتی ہوئے جنمو نا چینل سبسکرائب دا ما خوالی دی بھی دا پولی دا میا دا کی دی بو دا خپل سوری دا میا دی چینل بارک وشو او دا مون دا چینل نم شبقدر خوبے وائنز شبقدر دوابا وائنز اللہ پامان